ډیر زیات ضروری دی د سټوډنټس لپاره چې کوېسچنز وپېژني زمانه کم ټایپ کوېسچنز کیږي ماته انسر څنګه ورکول پکار دي کم ټایپ کوېسچنز به زه څنګه ریسپانډ کوم نو دا ډیر زیات انتهایی امپورټنټ دي د هغه سټوډنټس لپاره چې هغوی پیپر ورکوي یا کله هم د هغوی پیپر سټارټ شي د میډل لیول نه آنورډ دا شان اس اس سی ایچ اس اس سی دا شان د یونیورسيټي لیول سټوډنټس لپاره چې دوی دا وپېژني چې یاره به دې کې فرق څه دی کم ټایپ کوېسچنز چې دی هغه موږ له راتلی شي کم ټایپ کوېسچنز چې دی هغه به څنګه ریسپانډ کوو نو ما ته څه په هغه کې څه سرټن کوېسچنز چې دی د هغې ذکر به دلته کوو انشاءالله په دې کې بعضې کوېسچنز داسې وي ټایپس اف کوېسچنز کې په دې کې اولنی دی ټیګ کوېسچنز ټیګ موږ چې کله څه څیز ته دغه لګوو اخره کې ټیک شو هغې ته ټیګ وایي ټیک ده دا هغه کوېسچنز دي چې دا موږ جست فار د کنفرمیشن دپاره کوو نور کې زموږ دې دپاره نه دي چې یاره موږ پکې څه دغه وکړو جست د کنفرمیشن چې آیا دا کار شوی دی ټیک ده دا کار چې دی دا مکمل شوی دی لکه د ساینس ایگزیبیشن ویل ارګنایزډ نو وازنټ اټ اصل کې به دې کې د پازیټیو سټیټمنټ پسې نیګیټیو ټیګ وي او په نیگیټیو سټیټمنټ پسې پازیټیو ټیګ چې دی نو دا لګېدلی وي سټوډنټس نے ہوم ورک مکمل کر لیا ہے نا پسی زویما نو التا مکمل کر لیا ہے نو ہے نا مطلب پسی نیگیٹیو ٹیگ ولګید په پازیټیو سټیټمنټ پسی ٹھیک ده ناشان ارشد اقبال از د چینل هوسٹ ازنٹ هی نو دا سره this is called a tag questions چې کله پسی د کنفرمیشن لپاره ته په اخره کې دا دغه لګي ټیګ لګي او تاسو کې this is called tag questions بل د پروएक्टिव questions کله کله موږ داسې کوو چې د یو څیز د شروع کېدو نه مخکې موږ د خپل ځان نه لږ کوېسچن کوو د خپل ځان ته لږ ان ډیپ انسائٹ ته ځو ٹھیک ده دې ته ویل کېږي پرو ایکٹیو کوېسچن پرو کو پہلے سے جب کام شروع کرنے سے پہلے آپ کسی چیز کا تجزیہ کرتے ہیں انالیسس کرتے ہیں اور اپنے آپ سے کوېسچنس پوچھتے ہیں سو ask questions to themselves to on themselves what steps should I take to manage the annual exam issue to manage the annual exam let's suppose before starting the annual exam را روان دغه مخکې زه ذهن کې دا تپوسونه کو بلکې یو سکیما ډیولپ کوم چې کم کار به زه څنګه کوم په کم انداز به کېږي او زه یو پلان ډیولپ کوم امیجینیشنز کوم so before starting that particular task I would like to ask some questions from myself so that would be proactive questions so what steps should I take to manage the annual exam issues نو دا سره چې ما ته کم ایشوز راځي هغه څنګه ټیکل کوم نو دا به پیورلی before starting that particular activity so the third one is rhetorical questions ask for effect only rather than direct answer دا صرف موږ د افیکټ دپاره کوو چې موږ څه کې څه اثر وارته او دې دپاره نه کوو چې موږ ډایرکټ انسر دې موږ ته څوک راکړي یا د څه کوېسچن دپاره اکثر په دې په وجه باندې جګړې هم جوړېږي جګړې دې وجې نه جوړېږي چې کوېسچن د هغه آیډنټیفای تا زما نه دا کوېسچن وکړو هغه یار ما ستا نه دا کوېسچن نه دی کړی زما مطلب دا نه و نو دا کوېسچنس چې دی کې دا ډفرنس چې دی دا آیډنټیفای کول پکار دي خاص کر سټوډنټس لپاره بیا به هغه چې دی نو په دغه کوېسچنس کې غلطېږي نه ٹھیک ده دا ریټوریکل کوېسچنس چې په دې انداز باندې وشي لکه زه هو از بیټر یاره زما نه به څوک ښه وي زما نه به څوک ښه وي نو دا قسم کوېسچن چې دی دا د افیکټ دپاره مطلب ځان چې دی نو دا یو سپیریئر کنسیډر کول یا اکثر داسې وایم ډو یو تھنک انټرپټینګ د کلاس هیلپس اینی ون یو کس دی چې هغه لیټ کلاس ته راځي زه ورته هغې ته رسویم چې یاره ډو یو تھنک انټرپټینګ د کلاس هیلپس اینی ون یاره ستا د کلاس ته دا راتګ چې دی دا به د چا مدد وکړي یا د سټوډنټ سره هیلپ کوي یا تا چې دی نو تاله څه مزه درکوي نو دا قسم کوېسچن چې دی دا د دې نه مطلب نه دی چې یاره دا د ما له هغه ډایرکټ انسر راکړي ما ته دې راجګ شي بلکې دا څه وکړو دا په هغه باندې ما د یو افیکټ دپاره د اثر غورځولو دپاره وکړو کله چې موږ داسې د اثر دپاره داسې ټایپ کوېسچنس کوو دې ته ویلی کېږي دیز آر کالډ ریټوریکل کوېسچنس بل دی پرایورټي کوېسچنس پرایورټي موږ جسټ لایک موږ یوز کوو که نه ان اور ډیلی روټینز priority ask what is most important or urgent یو څیز چې دا هغه څومره امپورټنټ دی څومره ارجنټ دی د هغې د پرایورټي په بنیاد باندې کوم څیز زیات امپورټنټ دی نو هغه به فسټ راځي will lead first نو لکه which task should we complete first
for the upcoming exam for the روان exam دی داغه د لپاره موږ ته کم یو سیس کم یو اکټیویټي کم یو ټاسک موږ ته اول مکمل کول پکار دي نو داغه د لپاره سکو مسکم questions کیږي which task should we complete first for the upcoming exams نو دا قسم questions چې هغه په priority based وي په urgency based وي هغه ته ویل کیږي priority questions بل د panel questions دی panel questions ته probing questions هم ویل کیږي probing questions دا series of questions ही बात से बात निकलना question से question निकलना एक बात से एक बात होके आगे जाके तकसीम होना a series of questions we open ended questions mun shuru ku bya side tazu narrow tazu open ended na narrow ended tazu these are panel sato pick tawai pick sanga vi dasi vi kane dasi vi the open ended na shuru shi dasi رو ختمیږي نو یو خاص نیرو انډډ انفارمیشن سایت ته ځي مخصوص انفارمیشن ته ځي خاص معلومات سایت ته ځي خو دا داسې وي چې بدی کې دا داسې یو دغه نه وي لکه دا سیریز اف کوېسچنز وي یو کوېسچن ته وګورئ د هغې سره بل تړلی شوی بلی سو اینډ سو آن نو these are called funnel questions لکه دلته دا کوېسچنز ما لیکلي can you tell me about your teaching experience can you tell me about your teaching experience such type of questions are funnel questions زګه چې دا تا ته خپل teaching experience وای نو بدی کې بسوي they were different institutions چې هغه جاین کړی وي different departments چې هغه جاین کړی وي په دې کې بد دنیا سيزونه چې دا غلي دي وي نو کله دا questions درکې نو د یو خبره به شروع کیږي بیا ور بل نو اخر کې به دا تا ته راځي سیس بچ دا تا conclude کوي these types of questions are funnel questions بل چې د ډایګنوستیک کوېسچنز ډایګنوستیک منګوای کنه لکه دا پلان کې مریض چې دا ډایګنوز کړي ډایګنوستیک کوېسچنز چې کله منګه د یو پرابلم کاز معلومه او د یو سیس کاز معلومول د لپاره د ایشو د پرابلم کاز معلومول د لپاره کوم کوېسچنز موږ ډیزاین کوو دا اصل کې دا ټول کوېسچنز فارمیټ دی خو دلته که خیالي دا دغه چې دی جدا جدا دی ټیک ده identify the cause of problem so for the problem identification or for the cause of problems when we just go for diagnostic questions why do you think students engagement decreased was the willy to know why do you think sta pas khayal ki the students the engagement pa class ki pa school ki willy kam sho اوس دا قسم کوېسچن دی شاته څه ریزنز پراته دي څه پرابلمز پراته دي هغه پرابلمز ډایګنوز کول دي هغې ته رسایي ده رسېدل دي نو دغه کوېسچنز چې دی نو دا سره دا په دې دغه انداز کې بیرته ورکول دي چې آیا هغه پرابلمز هغه ارګیومنټس هغه ایویډنس بیس انسر چې دی نو هغه ته څه کې ټیګ کې بل د انفرنس کوېسچنز انفرنس چې دی نو موږ انفر کول ته انفر څه ته وایي نتیجه اخذ کول ته وایي یو څیز کنکلوډ کولو ته وایي Infer questions critically is this a statement require learner to use deductive or inductive reasoning. Deductive and inductive reasoning bar as a padeki the critical thinking sara da develops as a use com. Deductive mean from general to specific and inductive mean from specific to general. We use these two ways. So sure to answer a particular questions, to reach a particular informations, to sure to link different ideas with each other مختلف ideas مختلف خیالات سوچ بچار reasoning analytical reasoning دی ته تر د inference د یو څه نه چې کله ته conclusion راو باسي هغه باندې ته سوچ کې د different ideas link کې different خیالات نو ته یو څه راو باسي دی ته ویل کېږي inference questions چې باغی کې منګ سي سکو infer کو critically is this statement require learner to use deductive or inductive reasoning دلته example مالک لري based on experiments results what can you infer about the chemical reactions based on experiments result what can you infer about chemical reaction یو experiment شوی دی د science هر یو شوی دی نو اوس دا سره کوېسچن دی چې what can you infer about the chemical reaction د chemical reaction باره کې تاسو نتیجه چې هغه ته اخذ کړه اوس دا سره دا سوچ بچار باندې چې دی نو کله ته اکټیو ناس وي پارټیسپینټ وي اکټیو پارټیسپینټ وي
نو ته به دا سیزونه په اکټیویټي کې په خپله انوالو وې، هینډز آن سیزونو کې انوالو وې، نو بیا به دا انسر کې. بل لایک کانورجنټ کوېسچنز، کانورج کولو ته وایي. موږ اکثر په دې فزیکس کې وایو که نه، په ون پوینټ باندې دا ټول ریس کانورج کېږي، مطلب ډفرنټ خیالات راځي دا په یو پوینټ باندې فوکس کېږي، دې ته وایي کانورجنټ کوېسچنز هم دغه شانتې دي. Convergent questions having only one correct answer. دا یاد ساتئ د convergent question converge ټول سیزونه په یو پوینټ باندې کول، یو انسر ترې راوچتول، خپل ټول سوچ بچار لګول، سرب کول، استعمالول او یو کریکټ انسر سلیکټ کول، دې ته ویل کېږي convergent questions. ٹھیک ده؟ Convergent questions having only one correct answer. What is the, let's suppose, what is the chemical formula of water? نو دا سره څه کوېسچنز دي، کیمیکل فارمولا، نو دا خاص کوېسچنز دي. لکه جنرلی دا شارټ کوېسچنز نه وي، شارټ انسر کوېسچنز دا کنورجنټ کوېسچنز وي، دا لیمیټډ دغه وي. په دې کې موږ ریسټرکټډ ریسپانس کوېسچنز هم دې ته موږ ویلی شو، دغه چې ورته موږ وایو ریسټرکټډ ریسپانس RRQs چې ورته وایو. ټیک ده؟ دا بل دی ډایورجنټ کوېسچنز. دا ډایورج د دې اپوزیټ دی، ډایورج د دې یو سنگل پوینټ نه ریس دغه شانتي خیالات د دې ځینې شروع کېږي تا په ملټیپل خیالاتو کې تقسیموي سوچونه، د کریکټ پوینټ ته دا کریکټ پوینټ، کریکټ پرابلم، کریکټ کوېسچن، سنگل کوېسچنز دا انسر کول، دا سنگل پرابلم انسر کول، دا سنگل کوېسچن انسر کول، ډفرنٹ خیالاتو مدد موږ اخلو. نو دا سره دا په یو سنگل پوینټ دغه نه کوي، دلته به موږ ډفرنٹ آیډیاز چې دی. ډایورجنټ کوېسچن از جسټ لایک دیٹ. For single problem, questions more ways for the answer. That particular questions among different ideas organize ko, integrate ko, چې هغه particular problem، هغه particular question among answer کو. دې قسم questions دي ته divergent question، diverge خورېدو ته وایي، different خیالات خورو چې هغه single point پکې موږ څه کو eliminate کو، answer یې کو. What are some possible solution to reduce pollution? What are some possible solutions to reduce air pollution, water pollution, soil pollution? Pollution control کول د پاره possible ways، possible solutions سدي. نو که دا تاسو ګورئ دا ډیر زیات lengthy question دی، divergent دی، essay type دی، constructive response دی. ټیک ده؟ دا د په سنگل دغه باندې موږ نشو کولی چې یاره بس ګاډي کم کوي بس دغه به کم شي، نه، د ګاډو د کمیدو سره یوازې ایر پولیوشن نه کمیږي بلکې نور هم ډیر وجوهات دي. دغه ډیر وجوهات دا سری دا داسې قسم کوېسچن چې وي دا به ډایورجنټ کوېسچن وي چې په هغې کې د ډیر څیزونو ضرورت وي، هغه سنګل نقطې ته هغه سنګل پرابلم انسر کول، سنګل کوېسچن انسر کول. که دا بره کوېسچن موږ ګورو واټ از د کیمیکل فارمولا، دا کنورجنټ و که نو کنورجنټ سنګل ټو د پوینټ و، لیمیټډ و، څه شو موږ ته به لیمیټیشنز لګېدلو. ډایورجنټ چې و نو دا سره ډیر زیات اوپن انډډ ته موضوع، اوپن انډډ. بیا د پولر کوېسچنز ما پرې دغه کې چې کله خبره کوله ټایپس آف ټیسټ بای میتھډ کې، نو په هغې د پولر کوېسچنز خبره ما کړې وه. دا پولر کوېسچنز هغه کوېسچنز وي چې هغه موږ په یس نو فارمیټ کې د چا نه تپوس کوو. موږ ته اکثر وایو که نه، جج اکثر تپوس کوي یاره په یس نو کې جواب ده، ته په دغه موقع واردات کې وې ډېرې خبرې به نه کوي، یس آر نو. نو دیز سچ ټایپ آف کوېسچنز چې دی نو دا سری these are polar questions. Polar questions دي ته وایي. Did Ahil complete his homework today? Ahil خپل homework چې دا نن complete کړی؟ نو yes no، yes بس خبره ختمه، no بس نه دی کړی. نو دا قسم questions چې وي دا polar questions وي. بل د retrospective questions، یو retrospective word دی، یو prospective دی. دا prospective هغه لفظ وي چې په هغه کې موږ څه ځو فارورډ ته ځو. فارورډ ته ځو مطلب خپل فیوچر سیکو، خپل فیوچر ته ګورو. او دا ریټروسپیکټیو مطلب موږ څه کوو، دا ریټروسپیکټیو په دې کې موږ بیکورډ ځو، شاته ګورو، خپل ماضي ته ګورو، خپل څومره چې لرننګ موږ بیک سایډ کړی، څه واقعات شوي دي، څه څیزونه شوي دي، څه اکټیویټیز شوي، په هغې باندې ریفلیکشن کال کوو. څه لایټ چې دی په هغې باندې څه موږ اخره کې وایو که نه، کله چې څه ټریننګ ختم شي یا د کلاس په اخره کې یو سټوډنټ پاس او موږ ته وایو یاره ته پاسه، او په دې دغه باندې ریفلیکشن ورکړه، دا کلاس څنګه و، دا ټریننګ څنګه و. دغه قسم کوېسچنز چې وي دا څه وي، دا ریټروسپیکټیو کوېسچنز وي. ښه، reflect on the previous learning, past experience چې دی په هغې کې موږ دغه کوو. What challenges did we face in the conduction of the annual examination? Let's suppose annual examination complete شو، تاسو پرډنټ وې،
پاغي کې چې کله تاسو سپرډنټ وې تا کم مسلې پیس کړې پاغي باندې کم چیلنجز تا دا کړ نیکسټ ټایم پاغي باندې ته ورکم کې نو داغه د پاره چې کم دغه تاخلي کم سيزونه تا نوٹ کړی وي ته پاغه باندې بیر کو په ډیټیل باندې یو دغه واخلي د ځان سره د قسم ته ویل کېږي retrospective question بل د evaluative question evaluation راوته ده ask for opinion judgment or assessments مونږ کله assessment کو judgment کو یا چا opinion چې دا غي ترسو دی قسم questions تا evaluative question وای ګورو چاره د دې کس په دغه په باره کې څه خیال لې لکه زه ویل ویلې شم چې یاره which science model do you think best demonstrate the Newton's law نو دا سره کله چې تاسو سره په بیک اپ کې مزید واغه پارټیکولر انفارمیشنز پراته وي نو ته وداغه سیس چې انسر کې ستا ګرومینګ بشوي وي اکچولی کله ستا ګرومینګ شوی نو ته ودا ماډل فټنس هم کولای شي کم ماډل په کم لا کې خپټ کیږي دا سيزونه به کولای شي دا به حل کولای شي دا د څه قسم کوېسچنز دي دا ایوالویټیو کوېسچنز دي دا 12 میتھډز باندې ما دغه وکړو د باره کې تاسو څه کوېسچنز وی اني ټایپ کوېسچنز وی تاسو تاسو کولای شئ نور ټایپ هم ډیر شي کوېسچنز دي ان شاء الله به بیا نیکسټ ویډیو کې دا کو WH کوېسچنز دي پدې کې بیا سکیما پدې باندې الریډي پر ډیفرنٹ لیکچرز کې خبره کړم دا بهرحال د لیکچر سره ریلیټډ تاسو کوېسچنز وی نو تاسو خو اوپنلی کولای شئ بار زدا خبره کوم زمانه تاسو کوی زه پرې باندې خوشاله یم الله حافظ